سلام نه وقتتون بخیر لشم شب څخه د دوه بجو خبرونو ته خرغلاست نن چهارشنبه د سلواقیا دلوې 15 جنوري میاشتې 15 نیټه ده په دې خبري ټولګه کې مو له سیاسي امنیتي او اقتصادي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو پیښو هم خبرو خو پیل کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سرټکو ته د افغانستان سره بشري مرستې به نه سیاسي کېږي د ملګرو ملتونو د هیئت مشر دا خبرې تازه په کابل کې کړې دي له اسلامي امارت د پرېکړو د لغوه کېدو غوښتنه کوي ملګري ملتونه پر ښځو د کار او زده کړو بندیز ظالمانه عمل بللی د سړې هوا له امله مرګ شمېره زیاته شوې ده ډېر خلک نشي کولی چې خپلې خونې په سړو شپو کې ګرمې وساتي او ترکیه له ناټو د فنلند او سویډن د یوځای کېدو مخالفت کوي بشپړ خبرونو ته ښه راغلاست زه سنم وزیر یم اسلامي امارت د نیدرلینډ په هاګ ښار کې د یوه سیاستوال له لوري د قرآن کریم نسخې ته بې حرمتي په کلکو ټکو غندلې ده بهرنیو چارو وزارت له لوري په خپره شوې اعلامیه کې ویل شوي چې د نیدرلینډ په هاګ ښار کې د یوه متعصب سیاستوال له لوري د قرآن کریم د نسخې شکول او بې حرمتي په کلکو ټکو غندي په اعلامیه کې د یاد هیواد پر حکومت غږ شوی چې دغه افراطي شخص مجازات او د سیاسي فعالیت جواز ترې واخلي تر څو د اسلام مبارک دین او مسلمانانو پر ضد په سیستماتیک ډول د سپکاوي تعصب او کرکې خپرونې مخنیوی وشي د بهرنیو چارو وزارت په اعلامیه کې د اسلامي هیوادونو پر مشرانو غږ شوی چې د داسې کړنو د مخنیوي لپاره متحد دریځ غوره کړي تر څو مسلمانان د خپل دین دفاع په اغېزمنه توګه وکړی شي وړمه ورځ په سویډن کې هم د ترکیې سفارت مخې ته یو کس د قرآن کریم نسخې ته بې حرمتي کړې وه چې پراخ غبرګونونه یې راپارولي دي د کورنیو چارو سرپرست وزیر د مارټین ګریفټس په مشرۍ د ملګرو ملتونو له پلاوي سره کتلي د کورنیو چارو وزارت له لوري په خپره شوې خبرپاڼه کې ویل شوي چې سرپرست وزیر سراج الدین حقانی او ګریفټس په بېلابېلو مهمو موضوعاتو خبرې کړې دي په دې کې د ملګرو ملتونو د پلاوي مشر د اسلامي امارت یو شمېر پرمختګونه ستایلي او په وینا یې د ښځو د زده کړو او کار بنیادي حقونو د عادي غوښتنه کوي په خبرپاڼه کې ویل شوي چې سرپرست وزیر له دغه پلاوي سره په کتنه کې له افغانانو سره د ملګرو ملتونو او نړیوالو موسسو د بشري مرستو هرکلی کړی او ویلي دي چې د ښځو د زده کړو او تحصیل مسله کې د دایمي محرومیت بحث مطرح نه دی سراج الدین حقانی ویلي په ښوونیز نظام کې د نظرونو اختلاف شته چې د حل کېدو وړ دی حقانی ویلي افغانستان نږدې نیمه پیړۍ په جګړو کې پاتې شوی او د افغانانو ډېر کار ته اړتیا لري چې هیواد بیرته په پښو ودرېږي په خبرپاڼه کې د حقانی له قوله ویل شوي چې په افغانستان کې له 16 لسیزو وروسته واحد او سرتاسری حاکمیت رامنځته شوی امنیت ټینګ شوی او نړۍ باید د دې پرمختګونو ملاتړ وکړي د ملګرو ملتونو دغې استازي د عامې روغتیا وزارت له مالي او اداري مرستیال سره په لیدنه کې بیا د یاد سازمان د بیړنیو مرستو پر دوام همغږۍ او د اړوند نړیوالو موسسو پر همکارۍ خبرې کړي دي اروپایي ټولنه وایي له افغان ښځو خپل ملاتړ ته دوام ورکوي د یادې ټولنې د بهرني سیاست مشر جوزف بورل ویلي چې له ملګرو ملتونو سره یو ځای به دغه ټولنه د افغانانو په ځانګړي ډول د افغان ښځو او نجونو ملاتړ ته دوام ورکړي جوزف بورل په بروکسل کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي له مرستیالې امینې محمد سره په کتنه کې د افغانستان په تړاو خبرې کړې بورل وایي د ملګرو ملتونو د سرمنشي له مرستیالې امینې محمد سره یې افغانستان ته په سفر او شویو بحثونو خبرې کړې دي د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیاله امینا محمد تېره اونۍ د یو لوړ پوړي پلاوي په مشرۍ افغانستان ته راغلې وه او د اسلامي امارت له چارواکو سره یې د افغان ښځو او نجونو د زده کړو او کار په تړاو پر وروستیو پرېکړو خبرې وکړې د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړی استازی پاکستان ته تللی د افغانستان لپاره د پاکستان ځانګړی استازی صادق خان ویلي چې د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړی استازی زمیر کابلوف پاکستان ته ورغلی دی
صادق خان پر خپل ټویټر پاڼه لیکلی چې دواړو خواوو د سیمې وروستیو بدلونونو او د ښه راتلونکي لپاره د اسلام آباد او مسکو ترمنځ د همکارۍ په اړه خبرې کړي. سرچینې وایي په دغه کتنه کې د افغانستان په تړاو هم په ځینو موضوعاتو خبرې شوې دي. په ټول هیواد کې تر دې دمه 9 میلیونه برېښنایي پیژندپاڼې ویشل شوې دي. د احصایې او معلوماتو ملي ادارې ویان محمد حلیم رفی وایي د برېښنایي پیژندپاڼو د ویش لړۍ له پیل راهیسې 9 میلیونه او 16 زره کسانو ته برېښنایي پیژندپاڼې ویشل شوې دي. رفی وایي له دې ډلې 15 میلیونه او 80 زره نارینه او 4 میلیونه او 80 زره یې ښځینه او برېښنایي پیژندپاڼې ترلاسه کړي دي. د احصایې او معلوماتو ملي اداره وایي د اسلامي امارت د بیا واکمنېدو راهیسې تر اوسه په ټول هیواد کې 3 میلیونه او 80 زره برېښنایي پیژندپاڼې ویشل شوې دي. د برېښنایي پیژندپاڼو تر ټولو زیات ویش په کابل کې شوی چې شمیر یې 4 میلیونه او 800 زرو ته رسیږي. برېټانیا کې د افغان پناه غوښتونکو په ګډون 200 ماشومان ورک شوي دي. د برېټانیا د کډوالۍ وزیر وایي په دغه هیواد کې 200 پناه غوښتونکي ماشومان ورک دي چې افغانان هم پکې شامل دي. رابرټ جنریک تېره ورځ د برېټانیا پارلمان ته ویلي چې د ماشومانو د ورکېدو 400 پېښې شته چې لا هم د 200 ماشومانو د برخلیک په اړه معلومات نشته. جنریک ویلي د دغو ورکو ماشومانو له ډلې 8 آتیایي البانیایي پاتې 12 نورې د افغانستان، مصر، ویتنام، پاکستان او ترکیې دي. د برېټانیا د کډوالو وزیر وایي د 2020 میلادي کال له جولای میاشتې راهیسې تر 400 ډېر ماشومان چې څوک ورسره نه وو د برېټانیا په هوټلونو کې ځای پر ځای شوي دي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو مرستیال مارټین ګریفټس وایي له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې مرستې به دوامداره او غیر مشروطې وي. د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال مارټین ګریفټس د پوهنې وزارت له سرپرست مولوي حبیب الله آغا سره په کتنه کې ډاډ ورکړی چې له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې مرستې به دوامداره او غیر مشروطې وي. ګریفټس ویلي چې سیاسي تعاملات به هیڅکله د بشري مرستو لړۍ ټکنۍ نه کړي. د پوهنې وزارت سرپرست په افغانستان کې د نړیوالې ټولنې ښوونیز فعالیتونه ستایلي او ژمنه یې کړې چې پوهنې وزارت به په خپل ټول توان سره هڅه وکړي تر څو نړیوالو خیریه بنسټونو ته د فعالیت ټولې اسانتیاوې برابرې او په دې برخه کې د یو همغږي کوونکي او اسانتیا رامنځته کوونکي جهت رول ولوبوي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو مرستیال مارټین ګریفټس تر دې وړاندې هم د اسلامي امارت له یو شمېر نورو لوړپوړو چارواکو سره هم کتلي وو. پوهنې وزارت د زده کړو د نړیوالې ورځې په تړاو په خپره شوې اعلامیه کې ویلي چې نړیوال دې په ښوونیز ډګر کې افغانستان یوازې نه پرېږدي. په اعلامیه کې راغلي چې زده کړه حاصلول د هر افغان لپاره اړینه ده او هڅه کوي چې خپل ولس ته معیاري ښوونیز او روزنیز خدمات وړاندې کړي. پرون د جنوري 24مه د زده کړو نړیواله ورځ وه چې ملګرو ملتونو دغه ورځ د افغان ښځو او نجونو په نوم ونمانځله. پوهنې وزارت د زده کړو د نړیوالې ورځې په مناسبت خپل ولس او نړیوالې ټولنې ته ډاډ ورکړی چې امارت زده کړه حاصلول د هر افغان لپاره اړین بولي او هڅه کوي چې خلکو ته معیاري ښوونیز او روزنیز خدمات وړاندې کړي. په همدې تړاو په خپره شوې اعلامیه کې ویل شوي چې اسلامي امارت په ځانګړې توګه د پوهنې وزارت له ټولو اقتصادي محدودیتونو او ستونزو سره سره توانېدلی دی چې په ټول هیواد کې د زده کړو زرګونه مراکز فعال وساتي. پوهنې وزارت په نړیوالې ټولنې غږ کړی چې له 30 کلن بحران څخه راوتلی افغانستان په ښوونیز ډګر کې یوازې پرې نږدي او ځوان افغان نسل ته د تعلیمي خدماتو د وړاندې کولو په برخه کې له اسلامي امارت سره همکاري وکړي. د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې د سړې هوا د څپې له امله تر دې دمه له 30 زیات کسان مړه شوي دي. له طبیعي پیښو پر وړاندې د مبارزې ادارې مسؤلین وایي چې په تیرو نږدې دوو اونیو کې له 50 زیات کورونه بشپړ یا نیمه وران شوي او له 70 زرو زیات څاروي له منځه تللي دي. د هوا پیژندنې ادارې د معلوماتو له مخې د جنوري په میاشت کې د تودوخې تر ټولو ټیټه درجه په غور ولایت کې ثبت شوې چې د سانتي ګریډ په حساب منفي 40 درجو ته رسیده. په بېلابېلو ولایتونو کې د یخنۍ د څپې له امله زرګونه کسان په تنفسي ناروغیو اخته شوي دي. د مسؤلینو په وینا د سړې هوا له امله د بدخشان په پامیر کې
یویش کسان د تنفسي ناروغۍ له امله مړه شوي دي. د روغتیا وزارت ویلي تېره اونۍ تر 15,000 پورې ماشومان روغتونونو کې بستر شوي دي. د ملګرو ملتونو عمومي سرمنشي وایي طالبان دې د افغاني نجونو پر زده کړو ظالمانه بندیز لغوه کړي. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوتریش یو ځل بیا له اسلامي امارت غوښتنه کړې چې د نجونو د زده کړو پر وړاندې تبعیضي چلند پای ته ورسوي. ګوتریش پرون د جنورۍ د 24مې د زده کړو د نړیوالې ورځې په مناسبت پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي، هغه وخت را رسېدلی چې ټول هغه تبعیضي قوانین او اقدامات چې د زده کړو مخه نیسي پای ته ورسیږي. د ملګرو ملتونو د یونسکو ادارې د شمیرو له مخې د افغانستان په منځنیو ښوونځیو او لیسو کې د نجونو شمیر اوسمهال د 2020 کال په څیر صفر ته رسیدلی دی. پر افغانستان د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو وروسته له نږدې یو نیم کال راهیسې له شپږم ټولګي پورته د نجونو پر زده کړو بندیز لګېدلی، خو اسلامي امارت ویلي چې د مناسب چاپیریال په رامنځته کېدو به ټولو نجونو ته ښوونځیو ته د تګ اجازه ورکړل شي. ایران وایي له زده کړو او کار د ښځو محرومول د اسلام دین له لارښوونو سره په ټکر کې دي. د ایران د بهرنیو چارو وزیر حسین امیر عبدالحیان د اقتصادي همکاریو سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو په غونډه کې دا څرګندونې کړې دي. عبدالحیان ویلي چې افغانستان د اقتصادي همکاریو سازمان یا ایکو د کورنیو مهم غړی دی. ایران د افغانستان لپاره د ایکو ملاتړي سیاست په طرحه او تصویب کې یو له اصلي هیوادونو دی چې تل یې د هغه له عملي کېدو ملاتړ کړی دی. د اقتصادي همکاریو سازمان د بهرنیو چارو وزیرانو شورا شپږویشتمه غونډه د ازبکستان په پلازمینه تاشکند کې شوې ده. د ایران د بهرنیو چارو وزیر عبدالحیان ویلي چې په افغانستان کې له زده کړو او کاره د ښځو محرومول د اسلام مقدس دین له لارښوونو سره په ټکر کې دی. د کابینې په غونډه کې د آمو سیند د تخریباتو مخنیوي په موخه د لنډمهاله او اوږدمهاله پلانونو جوړولو پریکړه کړې. د اسلامي امارت کابینې شلمه غونډه د رئیس الوزرا ملا محمد حسن اخوند په مشرۍ ترسره شوه. د رئیس الوزرا ملا محمد حسن په مشرۍ د کابینې په شلمه غونډه کې د نړۍ په بېلابېلو هیوادونو کې د افغانستان د قیمتي ډبرو، فلزاتو او کاني توکو نندارتونونو د جوړولو اړوند د کانونو او پټرولیم وزارت لخوا چمتو شوې طرحه تصویب شوه. په غونډه کې د چاپیریال ساتنې ادارې د ښکار، خوندي سیمو او د همدې سیمو د عوایدو راټولولو طرحې او پالیسۍ په اړه د تشکیلاتو او معاشاتو د تنظیم کمیسیون نظر هم تایید شو. د کابینې په غونډه کې د اوبو او انرژۍ وزارت ته دنده سپارل شوې چې د یاد وزارت د آمو سیند د څنډو د تحکیم ریاست له لارې د آمو سیند د تخریباتو د مخنیوي، تخریب شویو ځایونو د رغونې او تر تهدید لاندې سیمو او کورنیو د خوندیتوب په موخه بیړنۍ لنډمهاله او اوږدمهاله پلانونه جوړ او پلي کړي. په دې اړه مالی وزارت ته دنده سپارل شوې چې که د اوبو او انرژۍ وزارت د مالي امکاناتو ستونزه لري نو له اړوند کوډ څخه دې په عاجل ډول د پلانونو د تطبیق په موخه د اصولو مطابق مالی امکانات ورته برابر کړي. د زړه سوري په ناروغۍ اخته لس ماشومان د درملنې لپاره روغتونونو ته وروپېژندل شول. د سرې میاشتې ټولنې مسؤلین وایي د زړه په سوري اخته لس ناروغ ماشومان د کابل ښار بېلابېلو روغتونونو ته د درملنې په موخه ورپېژندل شوي دي. د افغان سرې میاشتې ټولنې له لوري په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په یادې ناروغۍ دغه اخته ماشومان کابل کې صحت طفل، اندرا ګاندي او فرانسویانو روغتون ته د عملیاتو او درملنې په موخه ورپېژندل شوي دي. په خبر پاڼه کې راغلي چې افغان سرې میاشتې ټولنې د تېرو څو میاشتو په ترڅ کې د درملنې په موخه د سوري زړه په ناروغۍ اخته 590 ماشومان کابل کې بېلابېلو روغتونونو ته ورپېژندلي دي. کډوالو وزارت وایي پاکستان کې د افغان کډوالو د خوشي کېدو هڅې کوي. د کډوالو او بېرته راستنېدونکو چارو وزارت ویلي چې د پاکستان په زندانونو کې له اسنادو پرته د پاتې افغان بندیانو د خلاصون هڅې روانې دي. په دې وروستیو کې پاکستان کې له میشتو افغان کډوالو سره د یاد هېواد د پولیسو له لوري
ناوړه چلند کیږي او په یو او بله بهانه افغانان زندانونو ته اچول کیږي. پاکستان کې د افغان سفارت په هڅو سمو د وړاندې یو شمېر افغانان د پاکستان له زندانونو آزاد او بیرته افغانستان ته راانتقال شول. له اسلامي امارت غوښتنې دي چې په پاکستان کې د بندي افغان کډوالو د ازادېدو او هلته د میشتو افغانانو د ځورونې مخنیوي په تړاو د یاد هېواد له چارواکو سره جدي خبرې وکړي. د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت وایي چې د سوالګرو راټولولو کمیټې د روان لمریز کال د دلوې میاشتې تر درېیمې نېټې پورې د کابل ښار له بېلابېلو سیمو 26,390 سوالګر راټول کړي دي. د سوالګرو راټولولو کمیسیون وایي په راټول شویو سوالګرو کې 1,888 ښځې، 3,313 نارینه او پاتې 1,190 ماشومان دي. مسولین وایي په راټول شویو سوالګرو کې له مستحقو هغو سره یې د اسلامي امارت له لورې دوامداره نغدي مرسته کیږي. د راټولو شویو کسانو له ډلې سرپرسته سوالګر ماشومان له بایومیټریک وروسته د کار او ټولنیزو چارو وزارت له لورې روزنتون ته داخلیږي او د عایشې سربیره ورته د زده کړو زمینه هم برابرېږي. د پکتیکا په ارګون ولسوالۍ کې یو نوی جوړ شوی ښوونځی سوځول شوی دی. د پکتیکا په ارګون ولسوالۍ کې د یو ښوونځي ودانۍ چې د تیر حکومت پر مهال جوړه شوې وه خو د پوهنې ریاست ته له نه وسپارل شوې سوځېدلې ده. د پکتیکا د پوهنې رئیس میرزا علي خان ویلي چې په دې ودانۍ کې یوه کورنۍ اوسېده چې د دوی د بې احتیاطۍ له امله اور لګېدنه رامنځته شوې ده. مسؤلین وایي په دغه پیښه کې ښوونځي ته زیان اوښتی خو ځاني زیان نه لري. د کور او ښار جوړولو وزارت په مشرۍ د یو شمېر وزارتونو او ادارو ترمنځ له اوبو څخه د سالمې ګټه اخیستنې او ښه مدیریت په موخه د همغږۍ ناسته شوې. په دغه ناسته کې د اوبو او انرژۍ، د کرنې، مالدارۍ او اوبو لګولو، د کلیو پراختیا وزارتونو او د اوبو رسولو شرکت استازو ګډون کړی و او له اوبو څخه یې د سمې ګټه اخیستنې د چارو تنظیم او مدیریت برخه په تړاو خبرې کړې دي. په غونډه کې د کور او ښار جوړولو وزارت سرپرست حمدالله نعماني له اوبو څخه د اغېزمنې ګټه اخیستنې او ښه مدیریت ټینګار کړی. نعماني وایي د اوبو مدیریت برخه کې د شته قوانینو په رڼا کې دي پر یو داسې حل لارې غور وشي چې په دې برخه کې همغږي زیاته او د اوبو چارې تنظیم او مدیریت شي. د افغانستان بانک د افغانیو ثبات ساتلو په موخه نن 15 میلیونه امریکایي ډالر لیلاموي. د افغانستان بانک له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې یاد بانک نن 15 میلیونه امریکایي ډالر د یوې آزادې داوطلبۍ له لارې د لیلام په ډول پلوري. یا له ټولو سوداګریزو بانکونو، صرافانو او د پولي خدمتونو له شرکتونو چې په شرایطو برابر وي وختنه کړې چې په دې داوطلبۍ کې برخه واخلي. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې د داوطلبۍ ګټونکي دې خپل حسابونه د لیلام ورځې تر پایه تصفیه کړي. د افغانستان بانک نږدې هره اونۍ د افغانیو ثبات ساتلو په موخه میلیونونه ډالر لیلاموي. کندهار کې درې تنه د غلا په تور نیول شوي دي. د کندهار امنیتي مسؤلین وایي چې د دغه ولایت په مرکز کې درې تنه د غلا په تور نیولي دي. د یاد ولایت د امنیه قمندانې ویان حافظ صابري ویلي چې دا کسان د امنیتي ځواکونو تر سار لاندې وو چې له دوو موټرو او یوه موټرسایکل سره یو ځای نیول شوي دي. صابر وایي د نیول شویو کسانو دوسیې به له څېړنو وروسته عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. د بادغیس د مستوفیت چارواکي وایي چې په عوایدو کې 15% زیاتوالی راغلی دی. د بادغیس مستوفیت مسؤلین وایي د روان کال په وروستیو لسو میاشتو کې په عوایدو کې 15% زیاتوالی راغلی. د یاد ولایت مستوفي عبدالوارث عتیق وایي د یاد ولایت مستوفیت د دوکاندارانو، د اصنافو، شرکتونو، پاسپورټونه، ترانسپورت او نورو ادارو څخه په شفاف ډول عواید راټولوي او د دولت خزانې ته یې سپاري. د بادغیس د مستوفیت مسؤلین وایي د 1400 لومړي مالي کال څخه تر اوسه 15,000,000 افغانۍ مالیاتي او غیر مالیاتي عواید راټول کړي چې د 1400 مالي کال په پرتله 15% زیاتوالی ښیي. مسؤلین وایي د اسلامي امارت له بیا واکمنېدو راهیسې په دغه ولایت کې 1,500,000 افغانۍ عاید راټول او د دولت خزانې ته سپارلي دي.
په پکتیکا، کندهار او اروزګان ولایتونو کې درې تنه د جنایي جرمونو په تور نیول شوي دي. د پکتیکا امنیتي مسؤلین وایي چې د یاد ولایت د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت منصوبینو په برمل ولسوالۍ کې یو تن د نشه یي توکو د پلور په تور نیولی دی. په ورته مهال د کندهار ښار په نهمه حوزه کې امنیتي ځواکونو یو کس د غلا په تور نیولی دی. د اروزګان چارواکي بیا وایي چې د مرکز ترین کوټ ښار په لومړۍ حوزه کې امنیتي ځواکونو یو کس له غلا شویو توکو سره یو ځای نیولی دی. چارواکي وایي د نیول شویو کسانو دوستي به له څېړنو وروسته عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. د هلمند چارواکي وایي 15 تنه یې د چارتراش لرګیو او سرویو د قاچاق په تور نیولي دي. د هلمند امنیه قمندانې مسؤلین وایي د دغه ولایت په ګرمسیر ولسوالۍ کې 15 تنه د چارتراشو لرګیو او سرویو د قاچاق په تور نیول شوي دي. چارواکي وایي په ګرمسیر ولسوالۍ کې د سرویو او چارتراشو لرګیو بار هغه 15 موټر هم نیول شوي چې غوښتل یې له هېواده بهر یې قاچاق کړي. د مسؤلینو په وینا په دې تړاو یې 15 تنه نیولي چې تر څېړنو وروسته به یې دوستي عدلي او قضایي ارګانونو ته وسپارل شي. په خوست ولایت کې سلګونه کسانو په سویډن کې قرآن کریم ته د ور اچولو په غبرګون کې لاریون وکړ. دغه لاریون چې پرون له غرمې وروسته پیل شو سلګونه کسانو پکې ګډون کړی و. لاریون کوونکو قرآن ته سپکاوی، اسلام ته سپکاوی دی، شعارونه له ځانه سره لرل. د دغه عمل غندنه یې وکړه. تر دې وړاندې د بهرنیو چارو وزارت هم د یوې لمې په خپرولو سره سویډن کې د قرآن کریم سوځونه او بې حرمتي په کلکو ټکو غندلې. بهرنیو چارو وزارت په هیواد غږ کړی چې د عمل عاملین مجازات کړي او د بیا لپاره دغه ډول اشخاصو ته اجازه ورنه کړي چې د اسلام دین او مسلمانانو په ضد پارونکې کړنې ترسره کړي. سکال د تعلیم نړیواله ورځ د افغان نجونو په نوم نومول شوې ده. دا ورځ د یونسکو سازمان لخوا له زده کړو د محرومو افغان نجونو په نوم ونمانځله. ملګرو ملتونو له اسلامي امارت غوښتنه کړې چې د نجونو د زده کړو په تړاو وروستۍ پرېکړه بیرته واخلي. د افغانستان لپاره د امریکا شار زفیره، ملګرو ملتونو عمومي سرمنشي او یونسکو سازمان د افغان نجونو د زده کړو په تړاو ویلي چې اسلامي امارت یې په خپله پرېکړه له سره غور وکړي. د جنوري 23مه د زده کړو نړیواله ورځ ده. دغه ورځ د ملګرو ملتونو د علمي، کلتوري او ښوونیز سازمان له لوري د افغان نجونو او ښځو په نوم نمانځل شوې ده. د زده کړو د نړیوالې ورځې په تړاو بېلابېلو اړخونو له اسلامي امارت د نجونو پر مخ د ښوونځیو د بېرته پرانیستو غوښتنه کړې ده. د ملګرو ملتونو ښوونیز، کلتوري او علمي سازمان یا یونسکو چې دغه ورځ یې د افغان نجونو لپاره ځانګړې کړې، په یو لړ ټویټونو کې اسلامي امارت له لوري د افغان نجونو پر زده کړو بندیز خواشینی ښودلې او ویلي دي چې افغان نجونې له نامعلوم برخلیک سره مخامخ دي. افغانستان کې له نجونو خپلې هیلې او امیدونه اخیستل شوي دي. د دوی د زده کړو اساسي حق تر پښو لاندې شوی چې هیڅ چاته د منلو وړ نه دی. په 2001 کال کې د افغانستان په ښوونځیو کې د نجونو شمیر نږدې صفر و چې وروسته له هغې ټولو برخو کې شمیر زیات شو، خو نن بیا د افغان نجونو د زده کړو حق له یو نامعلوم برخلیک سره مخ دی. ورته مهال د جنوري 23مه په تړاو د ملګرو ملتونو عمومي سرمنشي انتونی ګوتریش په یوه ټویټ کې پر طالب چارواکو غږ کړی چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو دروازې خلاصې او خپله پرېکړه بیرته واخلي. د دې وخت را رسېدلی چې زده کړو ته د لاسرسي پر وړاندې د خنډونو ټول تبعیضي قوانین او کړنې پای ته ورسول شي. زه پر طالبانو غږ کوم چې افغانستان کې د نجونو او ښځو منځنیو او لوړو زده کړو ته د لاسرسي قهرجن او ځان ماتوونکي بندیز پرېکړه بیرته واخلي. دا ستونزمنه ده چې نن د زده کړې نړیواله ورځ ونمانځل شي، ځکه چې افغان نجونې او مېرمنې اوس له دې حق څخه بې برخې شوي دي. ښوونه او روزنه د افغانستان په راتلونکي کې پانګه اچونه ده او باید د هلکانو او نجونو لپاره شتون ولري. سیاسي کارپوهان د نجونو د زده کړو په تړاو د لوړو زده کړو او پوهنې وزارتونو له مسؤلینو څخه د راتلونکي تعلیمي کال لپاره پر یوه معقولې کړنلارې د کار کولو ټینګار لري او زیاتوي چې د نوي تعلیمي کال سره هممهاله د هېواد تعلیمي بهیر پیل او ستونزې هوارې کړل شي. د شریعت سره یو کار د افغانستان د خلکو غوښتنه د شریعت سره په ټکر نه وي، نو لازمه ده چې د دوی دروازې د مکاتبو، د کار، د ښځو دوی ته توجه وسي. ضمناً وزیر د تحصیلات عالي، وزیر د معارف، وزیر د اقتصاد طرزالعملونه جوړ کړي، په دې کار وکړي،
تر حمله پوری باید دا ټول مشکل حل سی. طالبان هم په دې کې خپل سرګند دریز نه ښکاره کوي او د هغو شرایطو چې دوی وایي طرز العمل باندې کار کیږي یو نیم کال وسو، نو زه باور لرم چې دغه جنجالونه او یا هم دغه ناندری به د افغانستان د اسلامي امارت د پرسمت پیژندلو لړۍ لا هم اوږده کی. له دې سره د ملګرو ملتونو علمي، ښوونیز او کلتوري سازمان یا یونسکو ویلي ول چې په تیرو څو کلونو کې زده کړو ته د افغان نجونو شمیر ډیر کم و، چې دا شمیر بیا په تیرو دوو لسیزو کې د پام وړ ډیر شوی و، خو د اسلامي امارت دویم ځل واک ته رسیدو سره دغه کچه په ښکته کیدو ده او دا مهال میلیونونه نجونې له زده کړو محرومې دي. اسلامی امارت بعد خپل وروستیو پریکړو له امله لویه بیه پریکړې د امریکا بهرنیو چارو وزارت د ښځو پر وړاندې د اسلامی امارت وروستیو فرمانونو په غبرګون کې ویلي چې له خپلو متحدینو سره په ګډه به یې پر وړاندې اقدامات وکړي. یاد وزارت زیاته کړې انجوګانو کې د ښځو پر کار بندیز به هم بشري مرستو ته د 28 میلیونه اړمنو افغانانو ژوند خطر کې واچوي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت د اسلامي امارت له لوري د ښځو او نجونو پر وړاندې وروستیو فرمانونو ته غبرګون ښودلی او ویلي دي چې هر څه له نږدې څاري او اسلامي امارت به د دې فرمانونو له امله لویه بیه پرې کړي. د یاد وزارت ویاند نیټ پرایس یو خبري کنفرانس ته ویلي د افغانستان پر وړاندې راتلونکي پرېکړې به له خپلو متحدینو سره په ګډه کوي. Support the Taliban in any way. Much to the contrary. موږ له طالبانو سره خپل چلن او تعامل د دوی لخوا د بشري حقوقو نقض او غو فرمانونو پر بنسټ مخته وړو چې په وروستۍ یو نوی و میاشتو کې خپاره شوي دي. زه اوس جزئیات نشم ورکولی، خو دا درته ویلی شم چې موږ خپل راتلونکي اقدامات له خپلو متحدینو سره په ګډه ارزوو. طالبان به بله لویه بیه پرې کړي. نیټ پرایس د اسلامي امارت لخوا په غیر دولتي مؤسسو کې د ښځو پر کار د بندیز په اړه هم د اندېښنې تر څنګ ویلي 83% مؤسسو خپل کارونه ځنډولي یا یې هم کم کړي دي، ځکه له ښځینه کارکوونکو پرته فعالیت نشي کولی. هغه ویلي دا چاره به د هوا 28 میلیونه افغانانو ژوند لا سخت کړي چې شپه یې پر بشري مرستو سبا کیږي. As a result of these edicts, men are د دې فرمانونو له امله اوس سړی نشي کولی هغه کورنیو ته ورشي چې مشري ښځې کوي. انجوګانې اوس د غوړمنو کورنیو ته بشري مرستې نشي رسولی. دا موږ او نړیوالې ټولنې ته هیڅ د منلو وړ نه ده، ځکه دا 28 میلیونه افغانانو په ځانګړې توګه د ماشومانو ژوند له خطر سره مخ کوي. د بهرنیو چارو وزارت ویاند د هغې پوښتنې په ځواب کې چې افغانستان سره مرستې به اسلامي امارت لا پیاوړی کړي وویل مرستې له حکومت سره نه بلکې له افغانانو سره دي. هغه ویلي افغانستان کې خپلې مرستې د اسلامي امارت له لاسرسي پرته د غیر دولتي مؤسسو په مرسته اړمنو ته رسوي. Humanitarian provider $1.1 billion. موږ له افغانستان سره د بشري مرستو رسولو برخه کې تر ټولو ستر هیوادونه یو چې د طالبانو له لاسرسي پرته افغانانو ته رسیږي. موږ د 2020 کال راوروسته له طالبانو سره نه بلکې له افغانانو سره د 1.1 میلیارد ډالرو په ارزښت مرستې کړي دي. موږ هڅه کوو تر څو د افغانستان روان بشري وضعیت لا پسې خراب نه شي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت داسې مهال افغانستان کې د ښځو پر کار اندېښنه ښیي چې اسلامي امارت له دې وړاندې دا ډول څرګندونې په خپلو کورنیو چارو کې لاسوهنه یاده کړې وه. اسلامي امارت د نجونو ښوونځیو او پوهنتونونو په اړه بیا استدلال کوي چې تر بل امر ځنډېدلې او تر یو مناسب میکانیزم وروسته به بیرته پرانیستل شي، هغه میکانیزم چې ښوونځیو ته په تیر یو کال کې هم جوړ نه شو. د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال کابل کې د بهرنیو چارو سرپرست سره کتلي دي. یاد پلاوي له امیر خان متکي سره د لیدنې پر مهال د ښځو پر زده کړو او کار بندیز په تړاو خپلې اندېښنې شریکې کړې دي. په دغه لیدنه کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال مارټین ګریفټس په روان کال کې له افغانانو سره د مرستې لپاره د 4.6 میلیارد ډالرو په ارزښت د مرستو جلبولو خبر ورکړی. امیر خان متکی غوښتنه کړې چې ملګري ملتونه دې د خپل مسؤلیت په اساس د افغانستان او نړۍ په نږدې کېدو کې رغنده رول ولوبوي. د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال مارټین ګریفټس د یو لوړ پوړي پلاوي په مشرۍ کابل ته راغلی او د افغانستان د حکومت له مشرانو سره یې لیدلي دي. د دغه پلاوي په ترکیب کې د پاملرنې نړیوال بنسټ، یونیسف او د ماشومانو د خوندیتوب موسسې چارواکي هم شامل دي. د مارټین په مشرۍ د ملګرو ملتونو پلاوي د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست امیر خان متقي سره لیدلي او د ښځو د کار پر بندیز او د دوی پر چارو یې اغېز او همداراز د نجونو زده کړو پر ځنډ اندېښنې ښودلي دي. مارټین ډاډ ورکړی چې په 2023 کال کې به له 28 میلیونه افغانانو سره د 4.6 میلیاردو ډالرو په ارزښت مرستې وشي.
د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال مارټین ګریفټس د یو لوړ دوه پلاوي په مشرۍ د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو له وزیر مولوي امیر خان متقی سره وکتل. نوموړي په 2023 میلادي کال کې د افغانستان ته د تر ټولو لوړ مقدار 4.6 میلیارد ډالرو په ارزښت مرستو راجلبولو او په 28 میلیونه هیوادوالو د ویشلو خبر هم ورکړ. د دې ترڅنګ د ملګرو ملتونو مرستیال د ښځو د کار او زده کړو په اړه خپل اندېښنې او د دوی پر کاري برخې اغیزې شریکې کړې. بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی د لیدنې پر مهال ویلي چې افغانستان د نړیوالې ټولنې برخه ده او ملګري ملتونه مسؤلیت لري چې د افغانستان او نړۍ په نږدې کولو کې سالم رول ولوبوي. افغانستان د نړیوالې ټولنې برخه ده. ملګري ملتونه لوی مسؤلیت لري چې د افغانستان او نړۍ په نږدې کولو کې رغنده رول ولوبوي. متخصص ابزاته کړ چې موږ د عمومي اپ یو داسې مثال وړاندې کړ چې په معاصر تاریخ کې بیلګه نه لري. متخصص ابل راغلي پلاوی څخه غوښتنه وکړه چې د نیوکو او خلاو ترڅنګ په افغانستان کې ورستی لاسته راوړنې او فرصتونه په رښتینی ډول نړیوالې ټولنې سره شریک کړي. کارپوهان بیا کابل ته پرله پسې د ملګرو ملتونو د لوړپوړي پلاوي راتګ یو ښه فرصت یادوي چې اوس امارت ته په لاس ورغلی او باید ګټه ترې واخیستل شي او پر خپلو وروستیو کورنیو پرېکړو له سره غور وکړي. امارت اسلامي یک چانس خوب برش فعلا وجود داره که دروازه گفتگو باز است و بالاخره معاون سازمان ملل متحد که در افغانستان آمدن این معنایش است که یک دروازه جدید باز شده و امکانات گفتگو و راه حل امارت اسلامی با جهان وجود داره. وقتی که دنیا یک قدم میگذاره به خاطر نزدیک شدن با امارت اسلامی، امارت اسلامی باید دو قدم برداره به خاطر نزدیک شدن با دنیا و تعاملات مثبت خود را باید انجام بده. باور بیا داده چې اوس د افغانستان په تړاو د سیمې او نړۍ نظر مثبت بدلون کړی که اسلامي امارت د تفاهم لار غوره کړي نو د رسمیت پیژندنې ستونزه به ژر حل شي. طالبانو ته یو غوره فرصت برابر شوی چې د یو تفاهم له لارې دغه مسله چې د نجونو تعلیم یا کار یا ځینې نور مسایل دي دا حل کړي، له ملګرو ملتونو او پخپله له افغانانو سره یو تفاهم ته ورسیږي چې دا به د افغانستان د بحران د لا ژورېدو مخه ونیسي. او که دغه مسله اوږدیږي فکر کوم بیا به څوک مذاکرې ته هم زړه نښه کوي، بیا به څوک راضي هم نه. نو بنان دا یو غوره فرصت دی، باید استفاده ترې وشي. او زه داسې علایم وینم چې که طالبان خپل مدیریت لږ سم کړي او لږ د تفاهم لاره غوره کړي، هغه د رسمیت پیژندنې مسیر هم په لنډېدو ښکاري، ځکه د سیمې او نړۍ په نظریاتو کې په دې وروستیو کې ځینې بدلونونه لیدل کېږي. د ملګرو ملتونو مرستیال مارټین ګریفټس د رئیس الوزرا له اداري مرستیال عبدالسلام حنفي سره هم لیدلي او په دغه لیدنه کې د بشري مرستو لپاره د ښځینه کارکوونکو شتون اړین بللی دی او غوښتنه یې کړې چې امارت باید ښځو ته د کار اجازه ورکړي. له هغې وروسته چې امارت د ښځو پر کار بندیز ولګاوه او د نجونو ټولې زده کړې وځنډولې، دا د ملګرو ملتونو دریم لوړ پوړی پلاوی دی چې کابل ته راځي او له حکومتي مشرانو سره ګوري. کتونکو دغو تګ راتګونو ته د فرصت په سترګه ګوري او غوښتنه دا ده چې باید استفاده ترې وشي. اوس هم دمه لرو، تر دمې وروسته بیرته راګرځو. د خبرونو دوام ته خره خلاص. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر په افغانستان کې د بشري وضعیت په اړه اندېښنه ښودلې ده. اوچا وایي په افغانستان کې تر 28 میلیونو ډېر خلک عاجلو بشري مرستو ته اړتیا لري. شنونکي د بشري ناورین د له منځه وړلو لپاره د نړیوالو مرستې کافي نه بولي او ټینګار لري چې په داخلي زیربناوو ته کار وشي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ ادارې ویلي چې روان 2023 کال به د میلیونونو افغانانو لپاره سخت وي. یاد ادارې ویلي چې روان زیږدیز کال به څه باندې 28 میلیونه افغانان کافي خوړو ته لاسرسی ونه لري او له دې ډلې به 6 میلیونه افغانان له لوږې وکړیږي. په افغانستان کې 2023 کال کې 28.3 میلیونه وګړي د ژوندي پاتې کېدو لپاره بیړنیو بشري مرستو ته اړتیا لري. دا په داسې حال کې ده چې وچکالي له درې کلونو او بد اقتصادي وضعیت
له دوه کلونو راهیسې په دغه هیواد کې د خلکو ژوند ګواښي. د وزګارتیا لوړه کچه او انفلاسیون هم د دې لامل شوی چې خلک له بد اقتصادي وضعیت سره د مبارزې وړتیا ونه لري. کارپوهان وایي په هیواد کې د بېوزلۍ او بیکاری کچه لوړه ده او بشري مرستې نشي کولی د افغانستان اوسنی بحران حل کړي. دوی زیاتوي چې اسلامي امارت د ستونزې بنیادي حل لپاره په زیربناو پانګونه وکړي. بحران بشری و فقر و نبود رفاه به مردم افغانستان متاسفانه به عمق خود رسیده و در حقیقت کار به استخوان مردم رسانده و متاسفانه با کمک های بشری سازمان ملل و مؤسسات کمک کننده نمیتونیم این بحران ریشه کن کنیم. با منظور یا غرض ریشکن کردن این بحران ما نیاز به سرمایه گذاری های استراتژیک زیربنایی در افغانستان داریم. که په نړیوالو مرستو باندې هیوادونو به بدلې نو افغانستان به د نړۍ هغه هیواد دی چې اوس به ډېر پرمختګ کړی وی. په تیرو شلو کلونو کې افغانستان لپاره په کافي اندازه میلیاردونه ډالر مرسته شوې ده، اما بیا هم شرایط تر ډېره بریده په داسې یو حالت کې دي چې افغانان هره ورځ د غربت، بیکارۍ او د بشري ناورین له امله له مشکلاتو سره مخامخ دي. په همدې حال کې یو شمېر مرستندویه بنسټونه په افغانستان کې خپلو بشري مرستو ته دوام ورکوي. تازه د سعودي عربستان د ملک سلمان خیریه بنسټ د افغاني سره میاشتې ټولنې په همکارۍ کابل کې له 1500 اړمنو کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وکړه. توزیع موږ لرو 1500 بېوزلو کورنیو ته د کابل د مختلفو ساحو او ناحیو سره راغلي کسان چې هغو ته موږ د مرسته ویشو. مرسته راغلې ده د وایسی اسلامي کانفرنس د طرفه چې د ملک سلمان بن عبدالعزیز د خیریه موسسې د طرفه څخه موږ په شراکت د مرسته ویشو خلکو ته ورکوو. نن 1500 کورنۍ د مرسته ده. په مرسته کې 30 کیلو وړه دي، 15 کیلو بوره ده، 15 کیلو وریجې دي او 15 کیلو لوبیا ده، ورسره 2 کیلو خرما ده، 15 کیلو بوره ورسره ده، 15 لیتر غوړي دي نن په دغه مرسته کې چوي. اړمنې کورنۍ چې په سخت ژمي کې یې فقر لاس نورو ته اوږد کړی دغه مرستې کافي نه بولي. خاص مو است که به کومکایشان همیشه دوام بتن و این پروسه را بیشتر بسازن که مردم آنقدر بیچاره شده، آنقدر فقر دامنگیر مردم شده که هیچ دیگه گفتنی نیست دیگه. مردم چی بگویم کس؟ کسه هم نړیوالو له ارمنو او بېوزلو افغانانو سره بشري مرستې کوي، خو د افغانانو په اقتصاد او ورځني ژوند کې کوم اغېز نه دی کړی او میلیونونه افغانان د نړیوالو په بشري مرستو ژوند تیروي. د اقتصاد وزارت د نوي طرزالعمل له مخې هغه دولتي کارکوونکي چې له موافقې پرته دنده پرېږدي یا منفق شي تر دوه کلونو په غیر دولتي موسسو کې دنده نشي اخیستی. اقتصاد وزارت په نوي طرزالعمل کې ویلي انجوګانې نشي کولی دولتي کارکوونکي د اړوندې ادارې له موافقې پرته استخدام کړي. کارپوهان وایي یاد اقدام به په هیواد کې نوره هم اقتصادي بحران ته لاره هواره کړي او ډېر کسان به ورسره بېروزګاره شي. اقتصاد وزارت د نوي طرزالعمل له مخې د دولتي ادارو کارکوونکي که د ادارې له موافقې پرته دنده پرېږدي تر دوو کلونو پورې په غیر دولتي داخلي او خارجي موسسو کې کار نشي کولی. د اقتصاد وزارت ویاند وایي دولتي کارکوونکو ته یې نوی طرزالعمل جوړ کړی چې له مخې یې انجوګانې او غیر دولتي موسسې نشي کولی دولتي موسسو مسلکي کارکوونکي د اړوندې ادارې له موافقې پرته په دنده وګماري. حبیب وایي د طرزالعمل له مخې که کوم کارکوونکی د خپلې ادارې له موافقې پرته او یا هم د کوم جرم او غیر حاضرۍ پر بنسټ دنده پرېږدي او یا منفق شي تر دوو کلونو نشي کولی په غیر دولتي موسسو کې کار وکړي. طرزالعمل په دریو فصلونو او 11 مادو کې د خارجي او داخلي غیر دولتي موسساتو او انجوګانو له لوري د مختلفو پروژو د ښه تطبیق او بشري مرستو د عادلانه ویش په موخه جوړ شوی چې په پیل کېدو سره به یې د پروژو تطبیق او د مرستو د توزیع پروسه ګړندۍ او سکتوري ادارو ته به له غیر دولتي موسسو او انجوګانو سره د هوکړه لیک زمینه برابره شي. د طرزالعمل د اتمې مادې پر بنسټ هیڅ یو غیر دولتي داخلي او خارجي موسسه، انجو او یا شرکت نشي کولی چې د اسلامي امارات په تشکیلاتي چوکاټ کې برحاله فني او مسلکي کارکوونکي د اړوند ادارې له موافقې پرته په خپلو موسسو
او انجوګانو کې استخدام کړي. اندیښنې دا دي چې د دې حکم تطبیق سره به د بیکاری کچه زیاته او د خلکو اقتصاد به وځپل شي. کارګرو هغه نړیوال قانون چې دی البته په اداره کې اوله د خپل کارګرو دپاره یا کسٹمرز یا کلائنٹ سیٹسفیکشنز دی چې خپل باید یو کارګر په کومه پوزیشن باندې چې دوی کار کوي تر څو د رضایت مهمه ده چې باید دای راضی شي. که چیرته د حکومت منګه دغه پریکړه وګورو چې یو کس کمنفکیږي او دوی تر دوه کلو پورې نسی کولای تر څو پورې دوی این جی او یا نور غیر دولتي سکتورو کې دوی کار وکړي، زه فکر کوم چې دا بلبته یو ډیر غټه اقتصادي ضربه وي و عملکردهایی که ای میتوند که بازار کار متضرر بسازه از قبیل قوانین جدیدی که افراد نمیتوانند که از اداره های دولتی یا ارگان های دولتی تا مدت 2 سال به دیگه ارگان های غیر مفادآور یا اینجو وظیفه اجرا کنند و باید از اینا مکتوب منفکی داشته باشند. این می تواند که بازار کار بیشتر متضرر بسازه. کارپوهان زیاتوي چې اقتصاد وزارت نه یوازې دا چې دی پریکړه کې غور وکړي، بلکې له حکومت غواړي چې ټولو ځوانانو ته دی په دولتي او غیر دولتي ادارو کې د کار زمينه برابر کړي. صد له وزارت څخه هم جدن غوښتنه کوي چې خپل دغه پریکړه بیرته واخلي او هڅه دی وکړي چې نه یوازې په حکومت کې د ځوانانو لپاره د کار شرایط برابر شي، بلکې بهرنیو موسسو کې د کار زمينه برابر شي او په عین حال کې په خصوصي سکتور کې د افغان ځوانانو لپاره د کار زمينه او شرایط برابر شي. اقتصاد وزارت په طرزالعمل کې راغلي چې غیر دولتي ادارې او موسسې مکلف دي چې اقتصاد وزارت سره ځانونه ثبت کړي. غیر دولتي ادارې به د سکتوري ادارو سره په همغږۍ پروژې تطبیقوي. غیر دولتي ادارې حق نه لري چې د اقتصاد وزارت له جواز پرته فعالیت وکړي. د موسسو دولتي مامورین چې د غیر حاضرۍ او یا جرم د ارتکاب پر بنسټ له دندې منفک شي، تر 2 کلونو نشي کولی په موسسو او انجوګانو کې دنده واخلي. انجوګانې نشي کولی چې د اعلان او داوطلبۍ په وخت که هغه شرکتونو ته پروژې ورکړي چې فعالیت یې له پښتنو لاندې وي او موسسې به د اړتیا وړ توکي له داخلي سرچینو برابروي. ټاکل شوې تر راتلونکو 24 ساعتونو د ازبکستان وارداتي برېښنا بېرته له افغانستان سره وصل شي. مسؤلین وایي د ازبکستان هیواد ډاډ ورکړی د برېښنا برخه کې تخنیکي ستونزې حل شوي او افغانستان سره به 250 میګاواټه برېښنا وصل شي. د صنعتي فابریکو مسؤلین او عام خلک د برېښنا له نشتون سره ستونزه خیلی او غوښتنه لري سو د برېښنا ستونزه ژر تر ژره حل کړي. د کابل په شمول یو شمېر ولایتونو کې د برېښنا پرچاوي او د ازبکستان وارداتي برېښنا تخنیکي ستونزې له امله پر افغانستان له 2 اونۍ وارداتي برېښنا پرې شوې وه. خلک یې له ستونزو او مالي زیانونو سره مخ کړي دي. تازه د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې ازبکستان ډاډ ورکړی چې تخنیکي ستونزې حل او تر راتلونکو 24 ساعتونو کې به افغانستان ته برېښنا ورکړي. نن د ازبکستان جمهوریت بهرنیو چارو وزارت افغانستان اسلامي امارت بهرنیو چارو وزارت ته ډاډ ورکړ چې د برېښنا د تولید په برخه کې ځینې تخنیکي ستونزې واره شوې دي او د ازبکستان د برېښنا وزارت ټولې لازمي تیاری نیولې دي چې په راتلونکو 24 ساعتونو کې به تر 250 میگاواټه پورې برېښنا بیرته افغانستان ته ونښلول شي. تر دې ورخوا د اوبو انرژي وزارت برېښنا شرکت او ترکمنستاني چارواکو د روان زیږدیز کال لپاره د برېښنا د تورید تړون تمدید کړ. د افغانستان برېښنا شرکت ویان ویلي چې ازبکستان هیواد به د قرارداد مطابق برېښنا ورکړي او دغه راز به د افغانستان برېښنا تولید برخه کې همکاري وکړي. د همدې وارداتي برېښنا د هر کال د تړونونو د نوي کولو په مخه موږ څلورو ګاونډیو هیوادونو سره خبرې کوو او د هغوی سره تړونونه نوي کوو چې تېره ورځ موږ په دغه لړ کې وکولای سوای د ترکمنستان هیواد سره د وارداتي برېښنا تړون نوې کو چې په دغه تړون پر اساس به دوی موږ ته د 2023 کال لپاره هم برېښنا راکوي. د دې ترڅنګ موږ د دغه ناستې په څنډه کې د نورالجهاد سب سټېشن چې په هرات کې دی د هغه موضوع یادونه هم وکړله چې دوی ډاډ راکوي چې د نورالجهاد سب سټېشن چارې به هم دوی پر غاړه اخلي او دغه چارې به بشپړوي. ورته مهال د صنعتکارانو ټولنه وایي د برېښنا کمښت سره د 500 فابریکو فعالیت درېدلی دی. یعنی که برېښنا وي فابریکې به تولیدات کوي او که برېښنا نه وي فابریکې تولیدات نشي کولی او یا هم پلچ کېږي. چې
په دې سره صنعت او اقتصاد ته لویه ضربه اوړي. موږ تاسو شاهدان یو چې له څو اونیو راپه دې خوا د برېښنا د نشتون له امله فابریکې بندې شوي دي چې یوازې د کابل د پلچرخي په صنعتي پارکونو کې د 1500 په شاوخوا کې تولیدي فابریکې موجودې دي چې خپل فعالیت یې بند کړی دی. زما په اند له دې جملې به یوازې څو محدودې فابریکې وي چې هغه د جنراتور په واسطه به تولیدات کوي، خو هغه هم مبوله عام خلک هم د تیرو څو اونیو راهیسې د برېښنا له نشتون سر ټکوي او له مسؤولینو غواړي چې د برېښنا پرچاوي ستونزه حل کړي. د نبود برق از خاطر برق تاریکی است، موبایل ها را در چار زدن نمیتونیم، کالوشویی کدن نمیتونیم، مادرمشان کالوشویی نمیتونه، خانواده نمیتونه، خانواده فقیر اصلا دی به برقی چی میکنه؟ اگه برق نباشه آدم چی کار کنه؟ حالا برق قید نیست، برق قید چه نمیشه و قید برق نبوده، از وقت ما دوکان اگره دیم قید برق نیست، کل مردم مشکلات برق داره، من مردم من ذخیرهشون در خانه او ندارن، اگه مشکلات برق مشکلات او یعنی مشکلات ها زیاد هست، اگر خاطر میفهمی که او نباشه هیچ چیز نیست. افغانستان چې تر ډیره د ګاونډیو په وارداتي برېښنا متکی دی، هر کال د ژمي پیل سره د برېښنا له کمښت سره مخ کیږي. غوښتنې دا ده چې حکومت دې په کور دننه د اړتیا وړ برېښنا تولید کړي څو هیواد د نورو له احتیاج خلاص شي. د نقیب الله محسود په قتل کې ښکېلو کسانو بې ګناه ثابتول د شرم وړ پرېکړه ده. د پاکستان د پارلمان غړي محسن داوړ ویلي حکومت د پښتنو د قاتلانو ملاتړ کوي او بې ګناهي ثابتوي. داوړ د پاکستاني حکومت هغه پرېکړه غندلې چې په اساس یې د نقیب الله محسود د قاتلانو بې ګناه ثابت شوي دي. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر بیا خبرداری ورکړی چې هغه به اعتراضي لاریونونو ته دوام ورکړي چې د محسود قاتلان نوي مجازات شوي. تیره ورځ د پاکستان حکومت د پښتون ژغورنې غورځنګ غړي نقیب الله محسود د وژلو قضیه کې ښکېل کسان بې ګناه ثابت کړل. دغه پرېکړه د یاد غورځنګ غړو تر څنګ د سیاسینو او ګڼو پښتنو توند غبرګونونه راوپارول. پښتون سیاستوال او د پاکستان د پارلمان غړي محسن داوړ دا پرېکړه خواشینوونکې او له عدالت بهر بللې ده. نوموړي پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې پاکستان حکومت د پښتنو وژونکو قاتلانو ملاتړ کوي. د نقیب الله محسود په قتل کې د راو انور او نورو ښکېلو کسانو ته برات ورکول د شرم نه هم بهر پرېکړه ده. د بېګناه پښتنو قاتلان د دولت له ملاتړ برخمن دي او د وژل شویو پښتنو لپاره انصاف نشته. د نقیب په قضیه کې شوې پرېکړه او فیصله عدالت نه بهر پرېکړه ده. دا په داسې حال کې ده چې راو انور او د پښتنو نور قاتلان آزاد ګرځي. علي وزیر او نور پښتانه فعالان چې د پښتنو لپاره د عدالت غوښتنه کوي بندیان دي. پښتانه په دې نظام کې د قضایي قوا لخوا ځورول کیږي او د عدالت تامین هیله یې له لاسه ورکړې. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتون په یو خپره کړې ویډیو کې ویلي چې له عدالت بې ګناه ثابت شوي کسان د لسګونو پښتنو په وژنه کې لاس لري او دا پرېکړه یې د پښتنو په حق کې ښکاره ظلم بللی دی. راوانور او د ده سره نور ټارګېټ کیلران یا قاتلان چې په ریاستي وردی کې د پښتنو وژنه کولې، یوازې نقیب الله نه تر 350 نه زیات پښتانه دوی هلته شهیدان کړي وو. دغه ریپورټ د ریاست چې کوم اول د دوی لپاره تحقیقاتي کمیشن جوړ شو، دا د هغو و چې 440 فیک انکاونټر یعنی جعلي مقابلې کړي دي. منظور احمد پښتون خبرداری ورکړی چې تر هغه وخته په ټولو پښتون میشتو سیمو کې اعتراضي لاریونونو ته دوام ورکړي چې تر څو د نقیب الله محسود په قتل کې ښکېل کسان مجازات شوي نه وي. همداراز د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر د جنوري په 15 په پښتونخوا او پاکستان کې د پراخو لاریونونو خبر ورکړی دی. د دغې فیصلې پر خلاف به زموږ سیاسي مبارزه بیا هم جاری وي. د دغې پر خلاف به سبا نه بله ورځ په 15 جنوري 2023 کې په هر ځای کې چې چرته هم پښتانه دي یا چرته هم انسان دوست خلک دی، هغه احتجاجي مظاهرې کوي او سره د دوی وکیل سره زموږ چې خبرې وشولې، دا کیس په داسې نه پاتې کیږي او په های کورټ کې به دا فیصله چیلنج کیږي چې دا مجرم دا قاتل خلک خپل انجام ته ورسیږي. نقیب الله محسود د 2013 کال په جنوري میاشت کې د پاکستان په کراچۍ ښار کې ووژل شو چې د وژنې وروسته د پښتون ژغورنې غورځنګ د اعتراضیانو په پایله کې تورن کسان د حکومت له لورې ونیول شو. خو تیره ورځ د یاد هیواد د محکمې ځانګړې پرېکړې له مخې تورن کسان بېګناه وبلل. د یادونې وړ ده چې تیره ورځ د پښتون ژغورنې غورځنګ غړو ډیری اسماعیل خان ته د قاضي الکوزات د راتګ سره سم د محکمې مخې ته لاریون وکړ او د علي وزیر د راخوشي کولو غوښتنه یې وکړه.
د ننګرهار د کلیو پراختیا او اقتصاد ریاست مسؤلینو خپلې لاسته راوړنې له رسنیو سره شریکې کړې. د اقتصاد ریاست په ننګرهار کې 222 پروژې او د کلیو او پراختیا ریاست 306 نوي پروژې پلې کړې دي. مسؤلین وایي د نوي کال لپاره لسګونه نورې پروژې منظور شوې دي. په ننګرهار کې د کلو پراختیا او اقتصاد ریاستونو په یو خبري کانفرنس کې ولسره خپل لاسته راوړنې او پلانونه شریک کړل. د کلو پراختیا ریاست چارواکي وایي د تیر کال په موده کې 304 نوي پروژې په ټول ننګرهار کې پلي کړې دي چې اکثره یې په کلو او بانډو کې خلکو ته د پاکو اوبو رسولو برخه کې دي. د رئیس په وینا له یادو پروژو 1050 کورنۍ ګټه پورته کوي. 300 او څلور نوي پروژې زمونږ دا تکمیل شوي پروژې دي. دا پروژې دي چې تکمیل شوي دي او په دې کې مونږ اوس چې د جریان لاندې پروژې دي هغه 300 پروژې دي. اوس د کار جریان لري او 300 پروژې مونږ غواړو چې په جریان لاندې دي تکمیل شي. نوموړي دا هم ویل چې اوس په یو شمېر ولسوالیو کې په سلګونه پروژې د خلکو د غوښتنې په اساس تر کار لاندې دي. داسې برنامه شته. په برنامه کې 140 پروژې موږ لرو چې ناتکمیله پاتې دي. په ولسي تړون کې تقریبا 3000 پروژې لرو ناتکمیله پاتې دي او ولاړې دي. په اندرب برنامه کې موږ چې دا 15 پروژې لرو چې ناتکمیله پاتې دي او اندرب خو شاید په نږدې راتلونکي وخت کې کار شروع کړي. دا تاسو ته معلومه وه. په ورته مهال د اقتصاد ریاست مسؤلین وایي د خلکو د غربت کموالي او خصوصي سکتور د پیاوړتیا په برخو کې د کار او فعالیت تر څنګ د ننګرهار ولایت لپاره 15 کلن انکشافي پروګرام هم جوړ کړی دی چې یاد انکشافي پروګرام 295 لوی او وړې پروژې پکې ډیزاین شوي دي چې ټول لګښت پرې 1.5 میلیارد ډالر راځي. د اقتصاد رئیس وویل هغو بهرنیو موسسو چې خپل کارونه یې ځنډولي وو بیرته شروع کړي دي او د موسساتو هغو موسساتو چې کوم اوازې وي چې کارونه یې ودرولي وو نو هغوی بیرته خپل کارونه شروع کړي دي په نورمال ډول سره چې هغه ای آر سي وه او ډی آر سي وه او نورې داسې موسسې خلکو یادولي هغوی په نورمال ډول سره په بعضې چې هغه تعلیمي برخه ده صحي برخه ده په دې کې دوی خپل فعالیتونه بیرته شروع کړي دي. د چارواکو د معلوماتو له مخې دا مهال په ننګرهار کې 222 موسسې ثبت چې له ډلې 144 داخلي او پاتې نورې بهرنۍ دي چې اکثریت یې د بشري مرستو رسولو، روغتیا، پوهنې او نورو برخو کې خپل فعالیت کوي. شکیل احمد سید، شمشاد نیوز، ننګرهار. د هرات په ګمرک کې موټر لرونکي زیاتوي چې د ایراني ځواکونو له لورې ورڅخه اخذ کیږي او کارونه په ځنډ سره پرمخ وړل کیږي. دغه موټر لرونکي زیاتوي چې د ایران هیواد له لورې حتی د موټرو لپاره یې تیل هم نه ورکول کیږي. د هرات د اسلام قلعه ګمرک مسؤولین زیاتوي چې دوی په یاده ستونزه د هرات محلي ادارې ته وړاندې کړي او وروسته به له ایراني لورې سره پرې خبرې وشي. د هرات ګمرک مسؤلینو په خبره د دې ګمرک له لارې تیره میاشت 6,744 موټرونه هرات ته راغلي چې له دې لارې 79 میلیونه عواید لاسته راغلي دي. په کندهار ولایت کې د خرما د کښت تجربې مثبتې پایلې ورکړې ده. یو کروندګر چې د خرما په سلګونه نلګیو تجربه کړې وایي چې د ازموینې پروسه مثبته ده او کروندګر کولی شي په خپلو کروندو کې خرما وکړي. په ورته وخت کې د کندهار د کرنې ریاست چارواکي وایي د ګرمې هوا له امله کندهار د خرما د کښت لپاره مناسب دی. دوی وایي چې د دې فصل د کرلو ملاتړ به کوي. د دوو بجو خبرې ټولګه هم په همدې ځای پای ته رسېږي. له ملتیا منړۍ مننه کوم. پاتې اوسمې کېږه.